سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. د مکتوبات شریف د څلورم مکتوب وضاحت. په مکتوبات شریف کې دا یو مشکل مکتوب ده. په دې مکتوب کې په دغه لیکل شوی خط کې هغه سخت زائده ده چې مشرب د ان حضرت صلی الله علیه وسلم چې حقیقت اوله هم ورته وی قابلیت ذات خدایند متعال ده شان د علم لره او د نور انبیاء علیهم الصلاۃ والسلام مشرب قابلیت ذات خدایند متعال ده صفات لره. قابلیت یو نسبت ته قائم په طرفین پورې ده. د نور انبیاء او مشرب قابلیت ذات خدای پاک صفات لره شو. طرفین چې ذات او صفات دي دواړه موجودات خارجه دي. د موږ اهل سنت والجماعت په عقیده باندې صفات خدای پاک وجود خارجي لري. نو د نور انبیاء او مشرب هغه نسبت خو امر انتزاعي ده. مبدا د فیض هغه نه د په واقع کې دا رجع صفاتو ته کېږي. نو مبدا د فیض د هر نبی هغه صفت ده. لکه مثلا مخکې موږ او تاسو د مشربو بیانونه کړي وو، صفات مون بیان کړي وو. د آدم علیه السلام مبدا د فیض صفت تکوین ویلی وو. دلته به اوس داسې تعبیر کېږي قابلیت ذات خدای پاک صفت تکوین لره. دا مشرب د چا ده؟ د آدم علیه السلام ده. نو دغه قابلیت د ذات صفت تکوین لره. دا صفت تکوین یو امر وجودي ده. نو په واقع کې مبدا د فیض د صفت تکوین شو. د حضرت نوح علیه السلام و ابراهیم علیه السلام مبدا د فیض قابلیت ذات خدای پاک د صفت علم لره. علم صفت امر خارجي ده. نو په واقع کې مبدا د فیض د صفت علم شو. دغه شان د موسی علیه السلام مبدا د فیض قابلیت ذات خدای پاک د صفت کلام لره. نو په واقع کې مبدا د فیض د صفت کلام وګرځیدو. خبره مخکې نور تیره ده. او د ان حضرت صلی الله علیه وسلم مبدا د فیض شان د علم ده. شان د علم او شیونات دا فوق د ترچانه تر عین صفاتونه. نو مشرب د نبی علیه الصلاۃ والسلام تر مشرب د نور انبیاء علیهم السلام نه پورته ده. یا په بل عبارت مبدا د فیض مشرب د ان حضرت صلی الله علیه وسلم قابلیت ذات خدای پاک د شان د علم لره. اوس قابلیت یو نسبت ته چې قائم د په طرفینو پورې. یو طرف امر وجودي ده چې ذات خدای پاک ده. دوم طرف امر عدمی ده چې شان د علم ده. ځکه شیونات امور انتزاعیه دي. دا په خارج کې وجود نه لري. او مبدا د فیض به هغه شی وي چې هغه په خارج کې وجود ولري. کله چې دغه طرف چې هغه شان د علم د په خارج کې وجود نه لري، نو هغه بل طرف چې ذات خدای پاک ده مبدا د فیض به هغه وي. د نور انبیاء علیهم السلام مبدا د فیض صفات ځکه صفات خپل وجود خارجي لري. او د نبی علیه الصلاۃ والسلام مبدا د فیض شان قابلیت ذات شان د علم لره. شان د علم چې امر انتزاعي د وجود خارجي نه لري. نو په واقع کې به مبدا د فیض د ذات خدای پاک وي. نو لہذا دا تجلیات زیاته د خدای پاک بذات مختص په چا پورې وګرځیده؟ په حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم پورې وګرځیده. او نور انبیاء ته چې تجلیات ذاته د خدای پاک پیدا کیږي دا په توفیل د حضرت نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره پیدا کیږي. او امتیانو د رسول الله ته چې تجلیات ذاته د خدای متعال پیدا کیږي دا په متابعت رسول الله صلی الله علیه وسلم سره پیدا کیږي. اما د نور انبیاء او امتیانو ته دغه نعمت عظما نشته چې تجلیات ذاته د خدای پاک دي. ولی د دې انبیاء ته به ذات نه دي ثابت. هغه انبیاء ته هم په توفیل د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ثابت دي. ځکه دغه امت خیر د ټول امتو د کنتم خیر امه اخرجت للناس. د خیریت یو وجه د تصوف په اصطلاح هغه ده چې دغه امت ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم په متابعت سره تجلیات ذاته د خدای پاک نصیب دي. دغه تجلیات ذاته دغه غټ نعمت
دا نورو امتونو ته نه و ثابت. نو لہذا څوک چې په مشرب د نورو انبیاو وي مبدا د فیض د یغو انسانانو بیا زویل د یغو صفاتو ده. د نبی مبدا د فیض خپل صفت ده او څوک چې په مشرب د دی وي د یغه مبدا د فیض به زیل د یغه صفت وي. څوک چې په مشرب د نبی علی السلام وي مبدا د فیض د شان د علم وو نو مبدا د فیض دغه څوک چې په مشرب د دی وي زویل د شان د علم وي. پس لدینه چې یو واره څوک په مشرب د رسول الله صلی الله علیه وسلم شو بیا آیا د خدای پاک نه چې فیض دغه انسان قبلی اخذ د فیض کوي په مابین کې ذات حقیقت رسول الله صلی الله علیه وسلم حائل ده کنه څه معنی دایب کې واسطه ده چې هر وخت کې به فیض د په واسطه راځي او کنه یو واره د په مشرب باندې څوک مشرب شو هغه بیا بذاتم اخذ د فیض کړی شي. بعض اهل الله وی چې هر څوک چې په مشرب د رسول الله صلی الله علیه وسلم ویم بیا هم په اخذ د فیض کې د خدای متعال نه محتاج د حقیقت محمدی ته چې د حقیقت اولا ورته ویل کېږي دیغه په واسطه وي. او څوک وی چې نه یو واره چې واقعي څوک په مشرب د رسول الله صلی الله علیه وسلم مشرب شو بیا په اخذ د فیضاتو کې هغه حقیقت محمدی ته حاجت نه لري دیغه نه بغیرم بیا اخذ کړی شي. اوس نو سوال واردېږي دا څنګه امتی د خپل پیغمبر حقیقت حائل نه د دیغه پیروي ته حاجت نشته کې دیغه نه بغیر اوس اخذ کوي. متابعت رسول الله خو تر مرګه فرض ده. نو دی وی چې متابعت په دوه قسمه ده. یو متابعت په ظاهر شریعت کې ده دا خو تر قیامت په سړي فرض ده چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په شریعت په چلیږي دیغه به تابع وي. یو متابعت په اخذ د فیض کې ده خبر په دغه ځای کې ده. یو واره چې مثال وورو نو خبره باندې سر خلاصيږي. یو وزیر اعظم دی ملک ته پاچا دی ملک ته یو نور وزیران دي. اوس دغه نور وزیران چې پاچا سره نیک ډیر تعلق لري هر وخت چې دوی ته مشکل وي خپل ورزي په ذات خود دی پاچا سره خبرې کوي. لیکن کله بعضی وزیران خپل غلامان او خادمان ور معرفي کی چې کزه نو مم دغه ته به د ما مشکل به دغه ته حل کوي. یو واره چې دی وزیر په واسطه څوک هغه نوکر او خادم دي د معرفي شو بیا که آینده کې وزیر ور سره وی ګډ ورزیم هغه شی راخسته شي او که وزیر نه ور سره د بیت المال نه هغه د شای دربار نه چې کوم عطایات ورکول کیږي دغه خادم اوس په خپل راخسته شي ولې خود ور پیژندل ده. نو دا معنی په تعارف کې په وصول الی الله کې خو رسول الله صلی الله علیه وسلم واسطه ده دیغه بغیر وصل مطلق مقام وصل عریان ته څوک نشي رسیدای. خو چې یو واره دیغه په طبع باندې دغه مقام ته ورسېدو تعارف راغی بیا نو کده حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم رابطه نوي حقیقت محمدی لحاظ نویم اخذ فیض بیا کړی شي. دومه خبر فنا فی الله بقا بالله مخکې بیان وشو خو دلته یو نوې خبره په دغه باب کې کوي یو نوې باریکی ده. هغه ده چې کله سالک مرید د خدای پاک صفاتو ته ورسیږي او بیا فنا په صفاتو ورته پیدا شي نو دلته په دغه ځای کې ما سوا د الله او د صفاتو د الله نه فنا چې راځي خدا معنی هغه به ټول نه پکېږي چې ما سوا ټول پانی شي سالک په صفاتو د خدای پاک باقی شي او د بقا په صفاتو دا معنا ده چې دغه صفات نه چې فیض ورته راځي د ته علم مې چې دغه صفات نه ماته فیض راځي. نو په دغه صورت کې چې کله فنا په صفات خدای پاک راغله لکه نور ممکنات چې د نظر نه وځي خپل سالکم پانی کیږي عین د سالکم پانی کیږي خو اثر باقی وي. فنا ترک د ماسوات ویل کیږي چې فنا فی صفات راغله د خدای پاک په یو صفت کې سړی پانی شو چې هغه مقام ته ورسېدو نو ماسوات د صفت نه ټول شیان بنه پکېږي په ټولو شیانو کې خپل دایم ده کنه ده اما اثر پاتې وي. اوس نو سوال واردېږي چې اثر د شی خو تابع د شی ده څرنګه د پانی ده او اثر پاتې ده
نو دی وی چې اثر د دغه بنده د دغه سالک هغه انعکاس د صفت ته چې په دغه کې پروت ده. مخکې موږ تاسو دا ویلی وو د مشرب په بیان کې چې حق ممکنات دا معدوم دي خو عدم د نیستی د ګډه د انعکاس یو صفت خدای پاک سره. اوس دای پانی کیږي خو هغه انعکاس د صفت نه پانی کیږي. ولی انعکاس د صفت لازم ده د صفت سره. صفات خدای پاک قدیم دی پیغو پناه راځي نو انعکاس هم نه پانی کیږي. کله چې بیا انسان عروج وکي سالک د صفاتو نه شیوناتو ته وخیږي چې پناه په شیونات راشي دلته ذات سالک او اثر د سالک هم ټول پانی شي اثر هم لا شي ختم شي. ولی چې شیوناتو ته عروج راغی هغه صفات هم د ذهن وځي په دې کې خو اثر هغه انعکاس د صفاتو چې صفات هم لا د ذهن ووت نو هغه اثر د صفات چې انعکاس ته خو هغه هم لا ورسره ختميږي. چې د شیوناتو نه پورته عروج وکي اعتباراتو ته دا کوم ځای ته چې عروج کوي پنات کې راځي د لاندې به ټول د نظر نه وځي نو شیونات هم ختميږي. دلته بیا فقط اعتبارات پاتې کیږي چې دیغه نه پورته مقام ته د هغه قرب بلا کیف ته خدای نعمت تعالی ته ورسیږي نو البته بیا اعتبارات هم د نظر نه وځي فنا دی غوم راځي چې اخر فنا په ذات خدای پاک راشي د صفات شیونات اعتبارات دا هم ټول تر پانی کیږي. ولی حضرت مجدد سیبی چې ممکنات زویل د صفاتو اضافیه و د خدای پاک دی صفات اضافیه زویل د صفات زیاتیه و د خدای پاک دی. صفات ذاتیه زویل د شیوناتو دی شیونات زویل د اعتباراتو دی اعتبارات زویل د چا دی د الله دی. نو ممکناتی که صفاتی که شیوناتی که اعتباراتی په واقع کې ټول زویل د چا وګرځیده د ذات اقدس خدای نعمت تعالی وګرځیده. اوس نو چې سړی پورته ځي زویل ورکیږي چې څومره عروج کوي پورته طرف ته دا نور به ټول ختميږي نو چې پناه اصلي حقيقي پناه پلا مقام راغی نو دا نور شان خو ټول زویل دی هغه د زویل په د ذهن وځي. دلته نو داسې یو مقوله په صادقيږي علم حق در علم صوفي گم شود این سخن کی باور مردم شود. علم د خدای پاک په علم د صوفي کې ورک شي دا خبره کله باور د خلکو کیږي. علم د خدای پاک په علم د صوفي کې ورک شي محو شي علم صفات ته کنه ده چې د صفاتو نه عروج او شیوناتو ته د صفاتو مرکیږي کنه ورکیږي ځته اوس پایز د شان نشورو ده صفاتم لاړ ورک شو دغه چې پورته دي نو علم چې صفات خدای پاک ده دغه ورک شي په علم د صوفي کې صفات لاړ شي شیوناتو ته خبره لاړ شي شیونات بیا ورک شي اعتباراتو ته خبره لاړ شي اعتبارات ورک شي عین ذات خدای نعمت تعالی ته خبر لاړ شي. بل خبر د دې آیات مبارکه تشریح چې رب کریم قران عظیم شان کې ویي نحن اقرب الیه من حبل الورید موږ نږدې یو دغه انسان ته د غاړه تر دغه رګو. اوس الله د طرف نه قرب د دابوع چې د موږ د طرف نه د خو په قدراتو د بشریت باندې کړیو دغه څه معنا ده چې زه دایته ورنږدې يم د دې د غاړه تر رګو. د حضرت مجدد صاحب نه چا پښتنه وکړه چې یو معقوله ترجمه راته وکړه چې موږ سر په خلاص شي دور تو له دغه قرب خو منسوسی د خدای پاک وی چې زه ورنږدې يم تر رګو دی غړی په دغه کې عقل لره مداخله نشته خو څه نه څه تفصیل به زه درته وکم چې لږ سر په خلاص شي. نو د مبارک ورته ویلې چې ماهیت په دوه قسمه ده یو ماهیت زویلی دي شي ده یو بل ماهیت اصلي ده. دا اوس مو ویلې ممکنات ټول زویل د صفاتو اضافه ودی کنه دي صفات اضافه به زویل د صفات ذاتیه او هغه به زویل د شیونات او هغه به زویل د اعتبارات او هغه به زویل د خدای نعمت تعالی. نو چې کله ماهیت په دوه قسمه شو یو ذلی بل حقيقي د ممکنات ماهیت چې د خالق د صفت زویل ده نو د ممکنات ماهیت د دوی تر زویلی ماهیت نه هغه حقيقي ماهیت دی ته ورنږدې ده. ممکن ته د تر خپل هغه زویلی ماهیت
هغه اصلي ماهیت هغه ورنږدې ده. دغه تشریح علما د علم ظاهر داسې کوي چې نحن اقرب الیه من حبل الورید، زه بنده ته د غاړې تر رګو ورنږدې یم، دا قرب علمي مراد ده. لکه دا دوه مثال چې ورکړی ما چې بل ځای لیدلی دي، دا دوه مثال د علماو د علم ظاهر په اصطلاح چې قرب علمي اخلي. څنګه کلال کوزه جوړه کی، دغه کوزې ته د کوزې ترځان دا کلال دا ورنږدې ده په اعتبار د علم سره. په کوزه کې چې خپل کوم نقصانات کوزې ته علم شته پیغه، لکن اچا چې جوړه د هغه په علم په لري کې نه لري. قرب علمي ایموګه ممکنات یو ایموګ په خپل وجود باندې علم ډیر ده، کدي الله علم په موږ ډیر ده. اوس موږ د خپل ولې منځ نه وینو، دی وګو من دا نه وینو. اوس الله تعالی د موږ په ټول اجزا او ظاهري او باطني باندې علم لري، نو موږ ته دایت ترځان رانږدې ده په اعتبار د علم سره. دا د علماو د علم ظاهر په اصطلاح قاضي ثناء الله فانفتي صاحب هغه قرب علمي بیانوي. دا د تصوف په اصطلاح دا قرب ذاتی ده، قرب علمي نه، قرب ذاتی ده. څه معنی؟ چې ترڅو پورې هغه وجود اصلي حقیقت اصلي تاثیر ونه کی په دغه وجود ذلی کې دا پیدا کېدای شي. هغه چې موږ تاسو سغوجي کې تقدم اقسام ذکر کوي، تقدم ذاتی، تقدم د علت په معلول باندې، دا تقدم چی ده؟ تقدم ذاتی ده. و تقدم د علت په معلول تقدم ذاتی ده چې معلول په خپل وجود کې محتاج دغه علت ده. اوس نو اول دای موجود ده که اول علت موجود ده؟ نو د دې قرب ځان ته چې علاوه زور نږدې هم دی ته دا قرب ذاتی ده چې په اعتبار د تاثیر سره ذات خدای پاک دا موثر ده په حقیقت دغه ممکن کې وجود ممکن هغه خدای متعال په خپل قدرت کامله را ایستل ده، کنه دي ممکنات خپل وجود نو خارج کې. دلته د کلال په هغه ورکړه د مثال ورکړه. نو لہذا مقتر وجود اضافي صفات را نږدې دي، ولې د موږ وجود زویل دی یغو ده. تر یغه نه بیا ذاتی صفات را نږدې دي، تر یغه نه بیا شیونات را نږدې دي، تر یغه نه بیا اعتبارات را نږدې دي، تر یغه نه بیا ذات اقدس خدای متعال. ولې په واقع کې دا ټول زویل دی یغه دي کنه دي. اوس نو د خدای پاک قرب بنده ته وراء الورا شو، په څو چند د تو ورنږدې شو. د خپل وجود ته تر دنه صفات اضافي ورنږدې دي، تر صفات اضافي او نه بیا صفات ذاتی ورنږدې دي، دا دوه. تر صفات ذاتی او نه بیا شیونات ورنږدې دي، تر شیونات نه بیا اعتبارات ورنږدې دي، تر اعتباراتو نه بیا ذات اقدس خدای متعال ورنږدې ده. نو وراء الورا دا څه قرب ده چې تقریبا تر ځان خپل ځان ته موږ ته الله تعالی رانږدې 15 مرتبه زیات شو. وراء الورا اخر رجع چاته شو الله تعالی ته شو. نو نحن اقرب الیه من حبل الورید، موږ نږدې یو دغه خدای متعال وی دغه بندگانو ته د دې غاړه تر رګونه. علما د علم ظاهر قرب علمي اخلي چې ممکن په خپل ځان دومره علم نه لري لکه الله تعالی چې په دې باندې علم لري، په ظاهر او په باطن علم لري، په صحت او په مرض علم لري، په ارث صفات او په ټول باندې تام علم ده. موږ علم په خپل ځان علم حضوري ده، لیکن سره لدينا دا جهل مطلق چې په چی کې راځي؟ په دغه علم حضوري کې راځي کنه راځي؟ سړی نه پیږي په خپل ناپویم نه پیږي او کله کې ځان پوي بولی. جهل مرکب کې راځي، جهل مرکب په یو شی پیږم نه او بیا په خبره کله کوم چې زه په دغه باندې پیږم په خپل ناپویم نه پیږي، نو جهل مرکب کې راځي. نو دی الله تعالی قرب بنده ته قرب علمي دی اخلي، او د تصوف په اصطلاح باندې قرب ذاتی ده چې هغه قرب د تاثیر او د علتیت ته ځکه دغه زویل د دیغه او زویل د شی تابع د شی چې اصل نه موجود زویل نشي موجود ده.
د نفس درجه